د افغانستان د خپلواکۍ د 134مې کلیزې لمانځ غونډه د شمالي کالیفورنیا د سټاکټن ښار په یو پارک کې د افغانستان د ملي سرود په اورولو او د درې رنګه ملي بیرغ په پورته کولو سره د ګڼ شمېر لر او برو افغانانو په ګرمو ولولو او د خوښیو احساساتو په څرګندولو پیل شوه. دغه پرتمینه غونډه د شمالي کالیفورنیا د افغان کلتوري ټولنې لخوا څخه د عبدالنصیر یاسینی په مشرۍ جوړه شوې وه. نن د افغانستان د استقلال د جشن ورځ ده. موږ د افغانستان استقلال مانځو. ټولنې دغه فیصله وکړه چې نن دغه افغانانو ته هم دغه یو موقع ورکړو چې خپل اولادونو ته وښیو چې موږ هم افغانان یو، ازادي لرو. په دغو مراسمو کې ټولو ګډونوالو ته ډول ډول سرګرمۍ په پام کې نیول شوې وې. د بېلګې په توګه رسمي ویناوې، ملي شعرونه، سندرې او موسیقي. د خپلواکۍ د جشن په دغې غونډه کې د ګډونوالو ډېره برخه د هېواد ځوانانو او پیغلو تشکیلوله. د دغو افغانانو له حرکاتو او څرګندونو څخه د دوی د زړونو مینه د هېواد د خپلواکۍ له جشن او ملي درې رنګه بیرغ سره له ورایه څرګندېدله. خپلواکۍ ورځ زموږ د غرور ورځ ده. د هغه ورځ ده چې موږ غازي امان الله خان له بلواګرو څخه او د هغو خلکو څخه چې پر موږ یې حاکمیت کوه موږ یې ورڅخه خلاص کړلو. نن استقلال ورځ ده د افغانستان او فامیل راغلی ده چې همدغه سلبریټ کړو. زمانی که این بیرق خودم میبینیم واقعا هم هشک به چشمای ما میه و هم کلگی خوش و خندان است. ما زیر دی بیرق زیر از این بیرق بسیار بازی کردیم. زمانی که سرود ملی افغانستان دایر می شد همه گی چشمایش به اشک می آمد. ارزش از این بیرق بسیار برای ما بالا است. ما امروز بسیار خوش هستم که بیرق ملی خود به تن خود دارم و آزاد می توانم اینجا گشت و گذار کنم. کسی نیست ممانعت کنه که این بیرق چرا پوشیدی و چرا از این استفاده می کنیم. دا اوسنی حکومت نمی ده هیله ده چی دا زموږ بیرق ومنی. پر ټول افغانان ورور جان دغه بیرغ باندې زړه تکیه ده. نو دغه بیرغ جنیسته کې د هر افغان زړه متیږي. نو باید د دغه بیرغ ومنل سي. په دې جشن کې ځینو افغانو تجارانو خپل مالونه پلورلو ته وړاندې کړل. ما اینجا بعض مواد خود آورده به خاطر نمایش و به خاطر اگر علاقه مند باشن هموطنان ما خریداری بکنن. په یادې غونډې کې د ښځو ګډون ډېر و. د هغوی اندېښنې د ښځو په اړه وې، کومې چې په افغانستان کې له ټولو انساني حقوقو څخه بې برخې دي. و ما به دخترای که د افغانستان است پر از اونها متاسف هستم که اونها نمیتونن از حقوق خود دفاع کنن و امروز یا روز یمی آزادی خود اونها تجلیل کنن. دا دویم کال چې د طالبانو د واکمنېدلو څخه وروسته په افغانستان کې د افغانستان د استقلال ورځ نه لمانځل کېږي، خو د افغانستان څخه بهر ګڼ شمېر افغانان په بېلابېلو هېوادونو کې د درې رنګه ملي بیرغ تر سوري لاندې دا ورځ په ډېرو شاندارو مراسمو لمانځي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا تلویزیون کالیفورنیا سټاکټن.